بسم الله الرحمن الرحيم ما المسيح ابن مريم ندی عیسی زوی د مریم الا رسول مگر پیغمبر دے استاذ د الله دے قد خلت تاگی سرا تیر شوی دی من قبل الرسل مخکدنا پیغمبران و امو صدیقت امور د ورشتنی کانا یا کلان الطعام او دا دوانا چی خوڑل میں روٹائے انظرو گورا کیفا سرنگی نبینو لهم الآیاتی بیانو منگ دیتا دلائلہ ثم انظر بیاو گورا انا یوفکون کم طرف تاڑا ولیشی دی قل ورتو آیا تعبدون آیا عبادت کوئی تاسو من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا ما دا غچا لا یملکو چین دی مالکا لکم تاسو لرا ذرن د ضرر ولا نفع او ند پیدی واللہ والسمیع العلیم اللہ دے اوریدن کے اوپوا قل ورتو یا آل الكتاب والکتابو لا تعلو فی دینکم زیادہ مکوئی پا دین ستاسو کے غیر الحق کے بے دلیلہ ولا تتبعوا اهواء قوم او تابداری مکوئی د خواہشات دیو قوم قد ظلوا تاگی سرا گمراہ شوی دی من قبل مخکستاسونا و اضلوا کثیرا او گمراہ کردی دی خلق دیرو لرا و ظلوا عن سواء السبیل او گمراہ دی دی دلار نیغنا لعن الذین لعنت کړه شوی پاغه کسانو کفرو چې کفر کړه دے من بنی اسرائیل د بنی اسرائیلنا علی لسان داود پخیرو د داود علیہ السلام وعیسی ابن مریم و عیسی زوی د مریم ذالک دا بما سو کانو بسبب دا غی چې دینا پرمانی کړي وا وکانو یاتدون او دی د وعد نوتن کی کانو دی لا یتناهونا چې من بین کلا عن منکرن د نارواونا فعلو چې کو بدی لبیس ما کانو یفعلون خامغا بد دی آغا چې دی کئی